أهلا مرغرو سلامونه د نوې پروګرام سره موږ تاسو خدمت کې حاضر یو. د نننی پروګرام موضوع چې څنګه تاسو ته پته ده هغه د خېڅور کې چې کومه واقع شوې ده هغې والې سره به مونږ خبرې کوو او مونږ ګورو چې دې دا واقع څه ده، د دې واقع نه پس څه صورتحال جوړېږي لګیا دی او غټه خبره چې ده هغه دا چې مونږ نن ګورو چې دې والې سره د ریاست یا د ریاستي ادارو څه ذمهواري جوړېږي. نن سره مونږ نن چې مونږ سره په پروګرام کې کوم میلمانه دي په هغې کې چې دی نو مونږ سره محفوظ جان د برمنګم نه شامل دی، مونږ سره فرتاج ډاکټر فرتاج میلمانه ده د او مونږ کوشش کوو چې نایبه یوسفزی مونږ سره هم آنلاین شي. هغه مونږ سره آنلاین وه خو څه وخت لپاره ما خیال ده چې هغې تصویر رنګ شوی دی، خبره نه اوري. ما خیال ده چې ډېر در به د ځینې ټکنیکي بجو باندې هغه مونږ سره پر آنلاین نه ده، کېدای شي دوباره هغه مونږ سره آنلاین شي. ملګرو تاسو ته پته ده چې نن نه څوک مخکې په 18 د جنوري باندې چې دی نو د وزیرستان د خېڅور شمالي وزیرستان د خېڅور سره تعلق لرونکي یو هلک معذور هم دی هغه یو یو ویډیو راله او هغه ویډیو کې هغه دا ووایي چې د هغه مور د هغه پلار او ورور چې دی نو هغه نیولی شوي دي او هغې نه پس چې دی نو مسلسل ځینې چارواکي یا قانون نافذ کوونکي خلک هغه کور ته راځي او بیا بیا راځي او داسې حرکتونه کوي او داسې مطالبات کوي چې هغه د نه منلو وړ دي او او هغه ډېرې خبرې ونه کړای شوې په هغه ویډیو کې. خو د لاین کې ورته وایي په بین سطور کې ورته وایي یا په خبرو خبرو کې چې دی نو ډېرې خبرې داسې هغه وکړي چې هغه ډېر د افسوس خبرې دي، ډېر تشویشناکې خبرې دي. هغې نه پس مونږ ګورو چې په ټول ملک کې چې دی نو یو شور جوړ شو په خبره پارلیمنت ته ورسېده او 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 دې حوالې سره به مونږ خبرې کوو د مېلمنو سره. خو لږ دغه پس منظر کې یو څو خبرې کول غواړم چې دا خېڅور واقع چې دا نو درې نقطې ډېرې اهم دي د دې واقعې. یوه خبره خو دا ده بځا چې خو دا واقع چې دی نو ډېره اهمه ده ځکه چې خلکو چې دی نو خبرې کولې خو هغه خبرې ښکاره نه راتلې. اوسه پورې دا خبرې کېدي چې په هغه علاقو کې چې کومو علاقو کې چې دی نو شورش و جنگونه و هلته چې دی نو د قانون نافذ کوونکو ادارو لخوا چې دی نو ځینې زیاتې شوې دی، ځینې تیریانې شوې دي او د خلکو د عزت چې دی نو خیال نه دی ساتلی شوی. دا خبرې به کېدې خو په اول ځل باندې دغه ایان چې دی نو دغه خبره راښکاره کړه. دویمه خبره چې دی هغه دا ده دې حوالې سره چې دا خبره اوس صرف د آیات خان فیملی خاندان پورې محدود پاتې نه شوه بلکې دا خبره چې دی نو اوس ډېره خبره شوه او نیر ډېر خلک مخامخ رالل د سوات نه وزیرستان نه نیر ډېر خلک مخامخ رالل، نیر ډېر واقعات مخامخ شول او د دې نه دا پته لګي چې دا واقعیت وړه نه ده بلکې د دې داسې نور ډېر واقعات دي. دویمه خبره دا ریاستی ادارو دا چې په کار دا چې ریاستی ادارو د دې نوټس اخیستې وي هغې نوټس یې ونه ویشت الټا د هغې دبولو کوشش کوي. او دریم د ټولو کې افسوسناکه خبره چې ده هغه د قبایلي مشرانو ده، هغه د وزیرستان ګرینډ نام یاده ګرینډ جرګه ده چې هغې تېرو ورځو کې جرګه وشوه او په اول ځل ما خیال ډېر کم په داسې جرګو کې چې ځان ته ګرینډ جرګې وایي په هغې کې مظلوم آواز اورېدلی کېږي، مظلوم والی کېږي نه مظلوم ته کولی کېږي نه. نو نه صرف دا دی چې مظلوم خبرې ته مظلوم خبره وانه اورېدای شوه په دې جرګه کې بلکې هغه اول وټکول او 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 د ظالم د مظلوم په ځای د ظالم ملګرتیا وکړه. او لایک به بي تاسو ته مونږ په دې پروګرام کې په خیر آلې وایو. واقعات او هغه پراکري چې هغه خبره کې نو هغه لکه د خوف او حراس یا هغه خبره پکې دومره نه، خو شاید هغه د خبره برداشت نه کړو خبره وکړه. او داسې علاقو کې چې کم کې ما مخکې خبره وکړه چې آپریشن وي یا چې کم جنگونه وي هغه علاقو کې داسې پېښې داسې واقعات ډېر په مخه راځي. خو خلک چې پښتون ټولنه داسې خبرې مخته د هغې د عزت مسلې بیا دغه ټولنه کې ژوند کولی مخته
نو دا سی دی کوری درشی دی بشک دا غی ثبوت پدی و جمع خط ناراضی چ خلق پاغه معنی چ کم کورنو کدا پیخ راغلی دی یا چ قتل نو غی دا غبانی خبر علی شکولے دا د پختنو د عزت سوال لے. نو حیات چ کم دی غی معشوم دی غ تی معشوم سنگر محسوسی او س غوینی اغا غ شانتی بیان کلو غ شانتی دا خبر وکړه. اس داغے پت ناظر کے نور واقعات ہم دا سے مخت راضی چراغل دی پہ خشوی دی کو خلق کو نوی نو خلق کو تیو جرت ملو شو او بلدا چی دا برداشت خلق کو ختم شو نور دا سے واقعات دا سے پہ خنشے برداشت کولے پختنو ٹولنے کی دا دی خبر یو دیر لوی مطلب دا یو دیر لوی خبر دا وڑا خبر نا دا ذکر چی دلتا کی چار چار دیواری چی کما دا دا کور دا دی پامالی دا دی بیزتی کول یو دیر لوی خبر دا پختن چاید پیس خبر را پانی سی خو پدی خبر بانی خام خارا پاسی و پدی خبر بانی طول یو کی گی مو دا طول یو نظر هم پدی لری لکه دا خبر نشه برداش کولی دا غی وجه دا چی یو خدا سی دیر پیخی مخیط دا دی پا تناظر کرا لی او خلق دانو گواری چی نور دا سی سواکیات یا خدای مکا نور زبون کور تراشی نو پا دا غا تناظر که هر سڑی چی کم دی نو بیا آقا تا خاطرم محسوسی گی او آقا چی کم دی دا دا پختنو دا عزت او بحیثیت اجتماعی کوم دا غی دا عزت د ټولنې د عزت خبر ده. نو زما په خیال کې دې خبرې ډېرې اهمیت کې په کار چې دې وخت کې څونه مذهبي ډلې دي د پښتنو یا سیاسي چې کومې ډلې دي چې هغه ټول په یو پیج باندې شوي او په دې هغه پورته کړی وي ځکه چې د پښتون داسې سر میډیا نشته چې د هغې غږ پورته کړي او هغه پرنټ ته که الکترونیک ته داسې سماجی چې کم دی په دې لیول باندې څه تنظیمونه دي هغه هم دومره اکټیو نه دي او کودینو دی په دې اړه نه دي یا ترخې د وجې غږ نشي کولی په کار چې څومره مذهبي او سماجی او څومره خلک د پښتنو کې چې هغه لګیا دی غږ پورته کیم لګیا دی دانه چې نه کیږي خو په کار چې دی ټول په یو پیج راشي په یو ځای باندې چې غږ پورته کی دا هغې خبرې بیا اهمیت هم زیات وي او هغې ته بیا حکومت چې کم دی پام هم ګرځوي. زمونږ مسله دا ده چې مونږ هر یو تن چې کم دی خپل خپل ځانګړې باندې چې کم دی غږ پورته کړو یا یوازې را پاسو هغې سره چې کم دی مسله نه حل کیږي. اوس د حیات خبره چې تاسو واغسته دې سره یو بلې زنانه چې هغه وي چې ما تعلیم نه دی کړی خو چې زموږ کور ته څومره ځله راغلي دي نو ما هغه عمره کرښې والي دي په کاغذ باندې او کاغذ هم هغه ښي چې دومره ځله راغلي دي. نو زما په خیال کې چې کوم دی پښتنو زنانه چې کوم دی هغه بیا هغه هم نه دي چې په دې خبره باندې غلی پاتې شي خو داسې مجبورې وي د ټولنې د رسم د رواج په وجه باندې چې هغې غږ نه کو خو چې دا یو خبره مخې ته رالو بیا د حیات مور دومره جرات وکړو نور هم نور خود لم بدنامی کیبیلی بدنامی کی عمل مخامخ رالو دویم دا خپل والو چې کلا دا دغه مور دا آیت خان مور هم په خپل وروته او هغه هم یو خبره وکړو بیا دویمه خبره دا وشو چې دا ولې وروته او دا ویډیو تاسو ولې شیر کوئ دا خو چې دنه تاسو د زمونږ د عزت او دغه خلاف د کلچر خلاف خبره کوئ دا څه شی دی؟ آیا زمونږ ظالم دی ظلم کوي مظلوم دی بس که ښځه دی او که سړی دی او که ماشوم دی خاموش پاتې شي او که دا څه خبره ده؟ دا خو د ټولنې د خپل لاس جوړ شوی کلچر او کلتور خبرې دي. دا خو څه خبره نه شته یوویشتمه پیړۍ کې موږ اوسو نن سبا ښځې چې کوم دی د دنیا په ګوټ ګوټ کې په نړۍ کې په هر ځای کې د خپل حق لپاره غږ پورته کوي او بیا چېرته چې د عزت مسله راشي هلته خو بیا خامخا هغې سره نړۍ هم چې کوم دی ودرېږي. دا خو څه خبره نه شوه چې پښتنو ټولنې کې د شرمونو کارونه کېږي اوس کې خلک کوي چې دا زموږ رسم نه دی او دا ولې بار روته. زه خو هغې ښځې ته ډېره بهادره وایم ډېره جرأتمنده وایم پکار چې یو ظلم کیږي چې دا غي لارونی ولي شي دا غي مخنیوي وشي نو بیا به نور ظلمونه نور خلک به دا غي قسم په خونه خلاص شي خو دا سه مخنیوي نه کیږي او د کلچر په نوم باندې او د ټولنې د عزت په نوم باندې او د پښتونولۍ په نوم باندې په خبرو باندې خلک غلي پاتې شي نو دا کیسه به دغه شانت رواني نو آیا به هر سړی د خپل گریوان کې سر واچي او سوچتو کې چې سبا دا غي په کور باندې سکیږي هغه به دا خبره برداشت کړي ایا د دې خبرې د پاره برداشت کیږي په ټولنه کې به د یو ټرایب یا د یو قبیلې نوم بدنام شي او غته پیغور ورکړي دې کې د پیغور
پیغور سدنه په قانون باندې داسې حالتونه داسې جنگونه او داسې پیخي راځي او داسې کیسه راځي چې هغه سټیم کې کمزوري او هغه سره چې کم دی زور ور سره دا کسی کی او د دې مطلب خدا نه شي چې ته ځان کمزور وګڼي یا ته د ټولنې یا د کلچر په وجه باندې په داسې غټ غټ خبرو باندې غلې پاتې شي. دا داسې پیښه نه ده چې په دې باندې غلې پاتې شي، او که غلې پرې پاتې کېدل کېدای شي دي پښتني ټولنې کې اوس پښتني زنانه دومره تعلیم یافته دي، دومره پوهه دي خپل حق ته. نائبہ بی بی مونږ سره دا فرتاج د تاسو تر اعظم ته فرتاج دا ټول صورت تاسو ته مخ ته تاسو ډیر دا نږدو نه چینه نو دغه خبره لګیا دی دغه کیسونه لګیا دی ساری درا ته وایي چې دې عمل ته تاسو څنګه ګورئ؟ آیا دا یو آیسولیټډ کیسه ده او کنا دا لکه خاموش پاتې شي؟ جی ہاں، دغه څه کومه دا واقعیه شوې ده کنه، دې ته بنده مختلف زاویو سره ورته کتای شي، ډېرې زاویې دي. اوس زه سوچ کومه چې کومې نه درته شروع کومه. چلو دې نه به شروع کړم، چونکې تاسو د پروګرام نه ما سټیټ ریسپانسبلټي ولا دا کنه چې د کیس کې د سټیټ ریاست کومه ریسپانسبلټي جوړه لیدنانو پښتني لایبه تاسو نظر اعظم تاسو ته مې کې تاسو आवाज کړی او لګ فرتاج خبره دو منټه خبر کوي. ښه لایبه ډېره مننه. ښه فرتاج تاسو خبره ساتي. جی نظر د سټیټ ریسپانسبلټي ته ول شروع کومه. ګوري که تاسو مخکې ګوري چې سټیټس کله ټریډیشنل سټیټ وو یا ډېر وروسته که هیسټری کې لاړ شئ، نو هغه کې ریاستونو رویه دا وه چې فوج به چې تتلو موومنټ به یې کولو، نو هغه لرې کې چې څوک به ورته مخکې ته راتلو، که ښځې وې بس هغه به یې مال غنیمت و، که سړي به وو به یې مسلح جوړول، نو دغه یو د ریاستونو هغه وه دا رویه وه. او دې کې بیا ښځو سره ډېر زیات ایم کېږي او سیکچوئل وایلنس دا ټولې خبرې پکې کېدې. اوس موږ کوم دی ماډرن سټیټ ایج کې اوس کومې زمانه کې دی کې ریاست ځان باندې دا ذمہ داری اخستې ده چې دغه حکومت دا په خوا به دا کار کوي، دا به ریاست به دی روي دی کې نه انوالو کیږي دی کې یو یعنی یو عام سړی غونتی غب نه کوي، یو عام سړی وي ځان نه زناور جوړ کی او خزو سره بدتمیزي کوي، ریاست رویه به هغه سي نه وي. د دې لپاره قانون جوړ کړی دی، انټرنیشنل قوانین هم شته، خپل هم قوانین شته، دي په فوج کې خپل هم یو ډسپلینری فریم ورک موجود دی، نو دا ټول شیونه سټیټ یخی دي. خو هغه نه باوجود هم که تاسو ګورئ ریسرچ موږ ته دا ښیي د مو په ساوت ایشیا کې نورو ځایونو کې هم شاید، خو ساوت ایشیا کې د مو دا ریاستونه څه کوم دي، دا پاکستان ده که انډیا ده که دا نور دي، دا د یو قبایلي سړي غوندې رویه وي. دو اوس زه چې قبایلي ویم که نه، دنه پلیز دا مطلب ونخلی چې دمو د فاټا ولا زه براډر سنس کې قبایلی خلما، قبایلی مطلب دا چې یو خزه طرف ته یو محدود غونډه سوچ ساتل، خزه پراپرټي ګڼل او هغه اټ ویل هغه استعمال ول، هغه ایکسپلویټ کول، نو د ریاست رویه د قبایلی سړی غونډي وي. د باندې کتا سوګری دا داس نمایدا هغه ور باندې ډیر ریسرچ کړی دا، او هغه دا ویل چې 1947 کې کله چې دا انډیا پاکستان سټیټس جوړ شول، بیا چې فسادات شول دا پنجاب کې، هغه کې هغه ځکه هندستان کې مسلمانانو خزو سره ډیر هغه شول، ډیر زیاتې شول، ډیر ابیوزز شول، دې طرف ته هندوانو خزو سره شول او خزه اغوا شولې پکې، نو هغه بیا کمیشنونه جوړ کړو انډیا او پاکستان په سطح باندې، او هغه کې بیا کوم رویه و د ریاست، د انډیا ریاست او د پاکستان ریاست، هغه بالکل د قبایلي سړي غوندې و. یعنی مطلب دا و هغه به ویل چې کومې کومې خزه میریجبل ایج کې دي هغه واپس راکړي، او چې کومې زړې خزه وي هغه تپوس نه کولو چې کومې میریجبل ایج کې دي هغه خزه رات راکړي. اور دین علاوه چې باز بیا د سیم پکې خزې وي مسلمانې وي، خو هغه بس بیا هندوانو یا سکانو چا خې فیملیز لاسته راغلي وي، نو بس هغه بیا ځان سره کور کې کې خلې میریجز او شولو او سیټل شوي. دې طرف ته مسلمانانې وي هغه یا هندوانې وي هغه مسلمانان فیملیز سیټل کړي، نو بیا ریاستونو دا ویل چې دا خزې به اوس واپس او نام راتلې په زور راخسته. نو دغه یو پوینټ زدا جوړه، ارم چې د ریاستونو دا رویه دي مو ساوت ایشیا لیول باندې
دا بالکل یو ٹرائبل یو محدود ذہن والا یو پیٹریکل محدود سڑی والا رویہ دا انڈیا کے پڑیر کار چھے پاکستان کی چاہ دا ٹچ کڑے نہ دیا پاکستان کے پہ تحقیق ضرورت تا خور چکو میں آدھی وینہ دا اپنا دا کاری سے پاکستان ریاست بالکل مغا کار کڑے چکو میں انڈیا والا کڑے خواہ اس زد ڈائریکٹ دیتا براشما دا دا چکم دا دے خیر سوریا دے واقعی دا تاسو غاو کڑے کنا دے کی اس گورا آسان خبر ہے دے کی مسئلہ ویلے جڑوئی دی مو پا آرمی کے ننا یو ریگولیٹری فریم ورک شتا دا دے دو خپل ریگولیشن شتا دی سرنگے یو فوجی بزان سرنگے کنڈکٹ گئی دا کی ساوش والا ڈپارٹمنٹل یا چکم انٹرنل کمیٹی کی نا وہی انویسٹیگیشن ہو کی چی ہر سوک ذمہ دار دا اگا بی بی سکومہ دا دے حیات مور اگا نامہ خلی سوک دریا خان نامہ خلی دے چا میجر نامہ خلی بس انویسٹیگیشن ہو کی چی چا دا یعنی دے آرمی کوڈ وائلیٹ کرے دا دے آرمی قانون نور قانون پری دی ٹول آرمی نا قانون وائلیٹ کرے وہ تا بس سزا ویر کی خونا دا اس نے کی دا مغا قبائلی رویہ دا بس دا پٹا کی دا خبر آدا لکاتا سو اس مخ کی خبر اوکڑا کنا چی چوک پختانوز دیسی ای چی پدا میں ویلے خبر اوکڑا اما غا دا ریاست رویہ دا چی بس پٹا کی دا نو دا شئی ندا کول پکار دا پاکستان آرمی تا پکار دا چی اخپل رولز احترامو کی دے کیس کے اور دا شئی انویسٹیگیشنو کی اور چوک ریسپونسیبل دی سزاوی کی دب دا خبر شانتی بلوچستان کی شو ڈاکٹر شازیہ سرا مغا فوج کسو او دیدا کے شانتی خپل غلطی نہ منلا دغه شانتی خپل کوڈ اف کنڈکٹ چکم دے دغه وایلیشن زیکو او ام دغه شانتی دغه نه یوغه تا مسئلہ جوړ شو کتا سو ګوره غ مسئلہ چکم دی غ بیا نور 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 پکم پیدا شو خبر ادا چي او قبایلی سوچ ته د سړي پدی ایریا کې پدی منطقه کې د سړي سوچ د خزه د پاره داس دي چې بس دا یو پراپرټي ګڼل شي د زما جیداد دی او دا انسان نشي ګڼل کله کو غدا انسان وګړل بیا بدا حکم گڑی بیا خپل غق خپل آواز خپل غق پورته کول تپریدی مسله ټو نغټه دا چې دلته کې سړی وی چې د حیات مور مخ کې بار ولې رااله الکه د حیات مور چې کم دی اولی او انسان دی بیا زنانه دا بیا د خپل سلف ریسپیکټ دی بیا واغ خپل حق د پاره خبره نه کی ساده پاره باغ د قربانی چې کم دی ګډوري جوړیږي او په خپل ریسپیکټ باندې کمپرومایز کی او ریاست پورې خبره شری ریاست وی چې فوجي عدالتونه کولم نه فوجي عدالت چې کولاوي اول خود خپل فوجانو احتساب کو پټو کنه تاسو رغو کوډ اف کانډکټ شته تاسو رغو قانون شته ته داغه مطابق یو وشته مې پیړې کې چرته داسې لکه په دې منطقه کې کیږي خو نور ځینو کې داسې ډېر کم کیږي چې ته جنگونه اپریشن نه یو د خودو اتصال استحصال شي یا داغه چې کم دي زنا بل جبر هغه سره کیږي یا سیکس وایلیشن یا داسې کسی کیږي خامخا په خپل غد پورته کیږي کمیشن جوړیږي پاغه باندې باقاعده چې کم دي مقدمه کیږي هغه عدالتونو کې داغه فیصله کیږي حق او انصاف ورکړي کیږي په دې دور کې موږ په داسې یو سټیټ لس ریاست کوسي ګچر ته چې دې خبره باندې چې کم دي کمپرومایز کول کوشش کبھی دا ڈپارٹمنٹ دا طرف ہم خلق کم پختانم روچتی کی دا خبر کی او دا خبر پشا بانی بوزی دا اس پشانی شے بوتلے اس دس زنانا او دس خلق شتا ٹول چی اگتا سو قتل چی ایور للاڑی ایور سر خبر اکلن دلتے کی دا دمرا اس دمرا اسان خبر پات نشو چی خزی بچی کم دے پا خپلی زد پانیم دا سڑو یا دا یو ٹرائبل سوچ سڑی دا پارا چی کم دے یا دا ٹرائبل سوچ ریاست دا پارا بچی کم دے پا خپلی زد پانی کمپرومائز کی دا آغا پاتے ندے او دا چی کم دے ریاست خپل ذمہ واری بالکل چې کم دې حواله سره پوره کینه کو چې مواری پوره کوله نو د حیات مور چې کم دې د کسان نمونه اخلي دې ته پته چې ال تکم یو بټالین دې په کار چې هغه کسان روغواړي په کار چې فورن داغي کوټ مارشلو کی هغه باندې مقدمه وکړي د دې خپل عدالتونه دي نو دې چې نائبہ تاسو ډیر ښه مثال ورکو دا ډاکټر شازیہ او مونږ ګورو چې شازیہ د کیس نه پس چې دینو
سلسله په بلوچستان کې جوړ شوی دی ځوانان نه یو بل خبر هم دته کوم دا دی شاید دا کیس پدیم دباوی پدیم شاکی چې د دې په شا باندې نور هم ډېر پیښ نور کیسونه راوچت نشي او داسې به مونږ د چا چا کوم دی کوټ مار شي کار خدای دې کوم مثال قائم کی چې داسې کو ډېر کسان یو ډېر کسی شي چې هم د دې خبرې چې کوم دی پدې یو کمیشن جوړ شي باقی د دې باندې ریسرچ شي باقی د دې تحقیق شي او د دې خبرې معلومات شي او دا کام چې کوم دی او د دې کام زنانه چې کوم دی هغه مطمئن بل بل ملک خپل ریاست او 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 د دهشت گردی اپریشن چې کیس ریسرچ دغه وشي قبائلی ذہنیت ہوتی یعنی دا ریاست اغه د خپل ځان ته نقصان ورکړي اغه وجه دا ده کنا چې بیا فوج یا اداره یا د قانون احترام کمیږي د خلکو نظر کې زه اکثر یو مثال ورکوم چې د عراق کې د امریکای فوج چې لاړو اغه اغه زدا اغه ابو غریب ولا جیل کې ډیر زیات ظلمونه وکړل ا چې بیا خبره ظاهره شو مخې ته راغله نو بیا سو شو امریکای اغه خپل فوجین راغوښتلو او هغه باندې مقدمه وچلوله او څه سزا یې ورته ورکړه فوج نه یې لرې کړل ښه اوس دې سوال دا پیدا کېږي آیا امریکای دا ځکه وکړل چې د عراق خلک په ډېر ګران دي نه بالکل نه د عراق په خلکو څه پروا کوي څوره ډېرې مړه کړې دي هغه صرف خپل قانون نه خپل ادارې د خپل ریاست احترام د پاره یې وکړل خپل خلکو ته دا وویل چې د مو یو قانون دا هغه ټولو د پاره یو دا او هغه قانون کچا مات کړو نو هغه نه به دا ورده یې مو کوزو هغه به مو خپل ادارې نه لري کوو سزا به ورته ورکوو نو هغه سره څه وشول امریکای فوج به عزت یو شوه امریکای فوج مات شو هیڅ هم نه فوج عزت زیات شو د خپل عوام نظر کې نو د مو فوج هم که اوس دا لغونتې مهرباني وکړي لغونتې انډیپینډنټ انکوایري وکړي او دې کې هر څوک پکې ملوث ده هغه ته سزا ورکړي نو د سره د مو د فوج احترام به زیات شي د خلکو په نظر کې او ما دا خواهش ده ما دا دوام ده سده همت ورته دو ویر کی دو اغه دی برټش آرمی ولا اغه رویه او سپری دی کنه دی مو فوج سده دا چونکی برټش آرمی وو او مغه بس اغه برټش لارو نو مغه ټول ټریډیشن پریکټیس هر یو مغه کلچر یې خسته ده دی برټش آرمی دا کلچر دا او چې دی دی یو خاصه ما کلونیل آرمی وا ټول انډیا کې هغه د سی رویه وا هغه تاسو ته پته د ټوله خودی مو په دې علاقو کې چې د زی ګریټ گیم کې دو د زی کې دا جغرافي له مته ګران وا د زی کې منیورینګ دوته ګران وو نو د کې فوج ته زیات اختیارات وو یو فوج دا فرانک لیسن نامه دا غسره زمه لا وشي یو مغه 1945 کې په نورث وزیرستان کې هغه نه ماته پوس کړو مالو ته ما ته خو تاسو سره اختیار زیات وو نور انډیانا نو به آو او نور انډیا کې حکومت برټش آرمی پاتې کیده هغه مقابله کې مو حکومت دې ایریا کې په دې ډیورنډ لاین سره نشدو حکومت دې کې مو سره زیات اختیار وو نو اوس دې مو دا آرمی څه دا کنه دې مغا ټریډیشن چلولې دې مغا بس دې څه څه مزړ کې سره تخخ کاری مغا بکو نو نو سټاپ اٹ تاسو اوس کلونیل آرمی نه تاسو یو جدید ریاست یې مو تاسو شهرین یو سټیزن یو تاسو اوس خپل حکومت د آرمی ولا قانون د کنه ټول ناول د مغه احترام وکړي او هغه امپلیمنت کړي او بس دا کیسه ختمه کړي دینا مسله م جوړوي فینیش اٹ اپ ډیر مهرباني فرق بي تاسو هم ډیر مهم نقطه دار چې چونکه دا د برټش د دور د برتانوي دور کې د نو باقیات دي او ماغه سیستم اوس پوره چلیږي او بل مجبوري چې وا نه صرف دا و چې دلته اختیارات زیات دي په داسې علاقو کې بل مجبوري دا و چې دلته مکمل دې وجه باندې خلکو ته پته نه لګېدا خبر چا ازادۍ سره نشو ورکول مختلف کې بندونه په دې وجه باندې ډېرې خبرې پټې محفوظ جان صاحب تاسو ته در اعظم محفوظ جان صاحب تاسو ته راتلو نه مخکې دا هغه مرګري مونږ د پروګرام ګوري دا هغه د معلوماتو په اړه دومره هم ته دا نه پروګرام مونږ د آیت خان د کیس باره کې د ریاستي د ماریانی سړي دا هغه والے تر هغه باندې مونږ خبرې کوو مونږ سره ملمانه چې دینو هغه ډاکټر پرتای دا او لایبه یوسف دا او محفوظ جان مونږ
نده کتا سو دا کیسما بیسونه خو خوې دا کیسما پروګرامونه خو خوې نو تاسو مونږ سره دایل کول شي چې دا پروګرام دا کیسما پروګرامونه په خپل ټایم لاین یا په هغه ګروپونو کې چې کوم کتاب ممبرشپ لري پاره کې ځات نه ځات خور کوي مفول جان ته دا راته وایي چې تاسو دې حوالے سره دې واقع ته څنګه ګورئ د دې د ملک نه بعد د دې یو بین المللي څه اثر کیږي مطلب دا چې فرض کړه داسې خبرونه یو خبر نه بلکې د خبرونو سلسله شروع شو واقعات پر ستر بده نیوي نیوي لګیا ده مخامخ کی مننه دا خدا سي خبر نه چې لکه سړی وجه بدی بسړي سه احساسات دي نو احساسات خو دا دي چې یو ظلم دي جبر دي یو استحصال دي او د دینه چې کوم د پښتون قوم د کلون نتیریږي د پیرنګي د دور نه بیا غوستو چې دا کوم لوګ وشو یا د اپریشن په نامو باندې دا کوم کیسې دل تروانې دي وشوي نګوره پښتنو لا شنو چې تولو باندې ستړي شو پښتانه په جنازو کې ستړي شو پښتانه په ماتمونو ستړي شو د پښتنو میان دي خويند سرتور شو د پښتنو میان دي خويند په سړکونو راخ کلی شو د پښتنو بچي چې کوم دینو په سینو باندې ګولې او کړه شي زمونږ جنازې زمونږ مدرسې زمونږ سکولونه زمونږ جمعهتونه زمونږ امام بارگاهونه په کم کم ناتار او ظلم او جبر په دې پښتنو باندې ونه شو خدا اوس چې کوم لوبه ده دا خوري راجیبه لوبه ده لکه پښتون دا ټول سره برداشت کوي خدایو شي ګوره نشي برداشت کولی چې دا پښتون کور ته ورنه نه وځي یعنی دا پښتون کور ته خو پیرنګیم نو ورنه نه وته دا پښتون کور ته مغولم نو ورنه نه وته دا پړومبي ځل کېږي چې دا پاکستان فوج دا پښتون کور ته ورنه نه وځي دا پښتون خور مور به عزت کوي دا پښتون خور د سر نه صادر راکاږي نو تاسو وګورئ چې دا ټول وطن او ټول خلک پر راغوندې لکه دلته دې مخ خلای به بيبي و چې دا چې په کوم ځای کې داسې اپریشنونه کیږي نو دا قسمه کیسې کیږي او کیږي په بنگلاديش کې وشو 90,000 د ریډ کراس په تاریخ باندې 90,000 چې کوم دي حراميان دي پیدا کړل خو ته ماته دا وایي دا غي نتیجه او دا غي پرکشن سو دا ملک مات شو پاتې شو دا ملک مات شو کنه بیا اوس خبره داسې ده چې لکه د کوډ اف کنډکټ خبره وشو په فوج کې دنه بالکل په فوج کې دنه داسې شته مونږ کتلې چې برټش آرمی په افغانستان کې په سالانګ ایریا کې واو او وین خبر شو چې زمونږ فوج داسې قسم کارونه کړې دي نو په دې برتانیې کې چې کوم دغه فوجان راوغوستل لکه څنګه چې په ابو غریب جیل کې امریکایانو له سزا ورکړه دلته یې راغل او هغه فوجان سزا کې په اخبارونو کې پراغه غړ غړ د ګارډین او ټایم او ټیلیګراف کې بعد مونږ کته او په بي بي سي باندې او خخ کارای خلکو ته وی چې دی ال ظلمونه کړی دی په افغانستان کې په ماشومان باندې یا په خزو باندې یا په نور باندې تیرې کړی دی او دوی د زمونږ د فوج د کنډکټ چې کوم داغي رولز ریګولیشن داغي خلاف ورته کړی دی او خپل فوجان چې دینو محاکمه ک نو کدا سی وشي چې د پاکستان د فوج لکه څنګه دلته خبر او شو د شازی بي بي د بوکټي ولا کیسه ته جوړ نه کی کنه او دین هغه سی کیسه جوړه کی ګوره دی او مثال قائم کړی دی لکه د مای جنداواله کیسه وړه مشهور په دې سند کې شوی واچ سفوجانو او هغه د مای جندا بچی په سند کې او کلیو پاغه ورنوتی او هغه سره د خاوند وجلی او هغه خزی بیا چې کم دینو په دغه زوړ عمر باندې دومره لوی مقامت کو او هغه ډیر لوی سترګل کو مزاحمت کو بیا تر وزیر اعظم پور لړه واغ هغه ټایم کې زمونږ چیف اف آرمی سټاف چې کوم دغه جنرال آصف نواز او هغه یو اکشن واغشتو او دا غي بیا صدر تلاړو او هغه اپیل مسترد کو او بیا داسې شو چې هغه خزه بوتل او هغه 5 ګڼه پورې بوتل چې چرته چې کوم دین دا غي د بچو قاتلان چې سو کیپټن او کوسو میجر آی ډونټ نو مان اس نو میر دی او هغه ته 5 ملاو شو نو کو دی داسې یو کې نو دې سره د ریاست عزت سی واشي په دې کې دې سره به لکه څنګه چې فرتاج به بي وي دې سره به د خلکو کې اعتماد سی واشي استاد ماته دا وای په بکخیل کیم کې کورونه ولا ولوتل کورونه به درک شو په بکخیل کیم کې خلک راتري حساب ایدل چې ورنه اجازه ته اخلي یعنی کاږي لته چې دا ګوړه غنم جوار دانې وړې ورلا چې بل سر ول لاس را کاږي نو ته به باقاعده اجازه ته اخلي ولې دا چې ته دغه دې سو ته اجازه د غزا او د فلسطین کې د په غزا کې یا په بل ځای کې چې کوم په لبنان کې چې ته کیم دې اسرائیل جوړ کړی دی یعنی دا څه ظلم دی یار باچا یعنی بخنه غواړم تاسو خبره کړکم یو بل الګ دا واقعیا ویل دا چې زمون کور ته رانه نه وتی دی اوس رورو خلک هغه واقعیات وی او دی د دې شاید سکیورډ دی ریږي چې دا خبره د مخه ترازی چې الګ مورې دومره واهلې وارونداري او ته واهلې واګه مورې چې کم دې مړ شو هغه نه زخمی شو املا شو بیا بل یو کس داسې کیسه کړي چې زمون کور کې زنانه واهلې دی هغه بیا لکه سوق پک وفات شي دی سوق پک داسې لکه ذهني مریضان شي دی نو خبره دا ده بل یو کس وی چې زمګ کور بار بار لنګ کو زم کور ته بار بار راته زم مورس لی باندې شي دا دا واقعیت چې کوم دی ګلوبل پسې دا دغه کولاویګ دا پردې دي ختمي دي نو باید چې اوسم دي سره وخت تا چې
خدای دې وکړي چې 200 واقعات خدای دې وکړي چې 2000 واقعات دې کوټ مار شلو کې د دې عدالتونه شته، بلکې کینټ د اصول نه خو زه خبر یم چې دې خپل میجر کیپټن بریګیډیر یا داسې عام جینې سره تعلق ساتي هم په دې کوټ مارشل کې او لري کې او سزاګانې ولا ورکي. نو بیا داسې حالاتو کې چې چېرته د عوامو خبرې چېرته چې د ریاست د ډپارټمنټ د عزت خبرې په کار چېرته دې کوټ مارشل کې هلته کې دې خپل ذمہواري محسوس کړي او خپل سخت دامونه په دې پورته کړي. پالیسی خو کم از کم د فوج هایپس چیری مشران چیری اوی تا کم از کم داغی په نوټس کې دا خبر راغله کنه چې وای کم تاسو ورته نه دی ویلی هغه تاسو د فوجان ال تکي. نو کم از کم د دې خلاف اوس اکشن پکار دی چې دنیا ته وخی دی پښتنو ته وخی که تاسو د خورا خپل ځان سره ساتل واړی که تاسو دا وایي چې دا خو اوس هغه قبایل هم پاتې نه شو دا خو اوس مطلب دا چې انتظامی حدودو کې راغلل او دا تاسو ان د لانګ رن چې کوم دینه ځان سره ساتل واړی نو د دې خلکو په سر لاس کې دی. زه د مشرانو موجوده حکومت ته دا وایم چې ګوره تاسو له تاسو خو له پښتنو اور درکړی دی پښتنو مشران قام پرستانو له خلکو اور نه درکړی تاسو له اور درکړی دی تبدیلې په نامه درکړی دی. نو دا خو د دغه حکومت او د دغه پاکستانی صدر نه دی په سر باندې لاس کې او د خلاف اکشن واخلې په سنټ کې او په قومي سملې کې د خلاف کمیټې جوړول پکار دي. نه نه محفوظ جان تاسو خبره صحیح ده چې ایته مشرانو افسرانو نه دی ویلي چې تاسو داسې کارونه وکړي. خو خبره ماضی کې ډېر داسې واقعات شوي. محمود الرحمان کمیشن کې بریګیډیر اے آر تدی کې په خپل کتاب کې لیکي چې محمود الرحمان کمیشن کې چې جنرلانو ته دا خبره لاړه چې سٹاف فوجان لګیا رہے د خلکو عزتونه لوټي نو هغه ورته چې زما فوجي به د جنسي تنده امړه سړولو لپاره باغ جیلم ته یا پنجاب ته ځي. نو خبره دا دا واقعات هم دا مثالونه موجود دي که هغه وخت کې په بنگلہ دیش کې په مشرقی پاکستان کې چې کوم تاوه چې نوې زره چې دنه ماشومان پیدا شوي دي او 2 میلیونه ته وا چې دنه خځه سره زیاتې شوې ده په مشرقی پاکستان کې کاغې نوټه ته ایسته شوې نن به دا قسم واقعات نه شول کېده. اوس زر اعظم تاسو دې وړو نه زما سوال له اول به پر تاسو جواب راکې بیا لایبا دره توې چې دې ټوله ډرامه کې دې ټوله کیسه کې یو بل شي چې دینو اغا هم مونږ ته پته ولګي دا اغا زمونږ د جرګو د رول ده چې زمونږ جرګې څومره بې قدر دي څومره بې عزت دي څومره بې شرم دي. دا زه د سخت الفاظو کې استعمالوم چې د تیر ورځو کې چې دا د وزیرستان کې کومه جرګه وشوه او اغه جرګې بجای د دې چې د مظلوم आवाज اوریدل وي د مظلوم خبره اوریدل وي نو الټه چې دینو اغا مظلومان وال نو نو د ټولو واقعیا کې یو طرف ته کوم ریاست ته ګوتنې چې بل طرف ته زمونږ د نامیات بچران چې د زمير فروشه دا خرچې دي دا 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 چې نو دا دا د پولیټیکلی او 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 پولیټیکلی سیستم ختم شو واقعیا ته او د چارواکو ته قدمونو کې چې د خپل د عزت دا د پټکی کې دای بار کې تاسو وای ګوره باچا تاسو بیا ما په ځان ته تاسو راځم جی جی امل دینا دا جرګی ناول زب مخ کې تاسو دا د بنگال کې حکومت غشوي دي ظلمونه شوي دي خزو سره د دې باندې لغونت یو کوک کمنټ بداو کوم کنه دا مغه شه دا چې څنګه ما مخ کې ورته اشاره وکړه چې هغه کلونیل بیهیویر دا د مو دا فوج څه وکنه دا هغه وو دې لا کو باندې چې دې کې دوته زیات اختیار وو مطلب کاغذ باندې پالیسی بده سي نه وو خو بس دوته اون د سپورټ ورته ویلو چې سمې زړه غواړي کوي نو دا مغه شه شو کنه اوسه پاکستان په پالیسی کې 1971-72 د زمانه کې وتاه ته اسم د سپ کاغذ نه ملاويږي سو ورته پالیسی کې ویلي وي سلار شي تاسو هغه زه ریپ سو کوي نه بالکل نه پاکستان ډیر اهم رول پلی کړی او د هیومن رائټس څخه شروع کې راتلو یو ان کې د په جوړولو کې نو ریاست لیول باندې خبره ټیک وخو چونکی دا چونکی دا جنرلز او دی بس دا کلونیل بیهیویر وو نو دا بنگال کې هم کړی دا اوس د زمدا خدا خوش کوک کوم باقی تاسو اوس د جرګي خبره وکړه کنه نو ما خو اکثر بحثونه کی کی مو دا باز نشنلیست مرګری دي دو په دې خپکی کی مخ زه خو ورته دا یا يم چې جرګه څه دا کنه هغه دیس از ارکایک دا بس زړه خبره ده دا تاریخ سره بلونګ کوي دا د تاریخ په ډسبن کې لاړه په ماډرن سوسایټي کې جدید سوسایټي کې د جرګي هیڅ ځای نشته دا نو جرګه خو زه بالکل یوزلس ورتلس انسټیټیوشن دا کده مو سرکاري جرګه وی کده دا پولیټیکل دی یا دوکا جوړ کړی وی کبل چا جوړ کړی وی که خلک خپل کوي اوس مو په دې زمانی کې اوس د دې کې د سټیټ او د شهري تعلق دا
او حکومت دی مو سوشل ریلیشن دی هغه به ریاست قانون مطابق هغه ریګولیټ کیږي بس جرګام چې دا نو یو خو دغه ضرورت نشته دا خو چونکه مغا کلونیل روایت مونږ چلیږي مغا حکومت انګریزان دي چې هو هم دا جرګه استعمال کړی و خپل کلونیل کلونیالیزم برقرار ساتلو لپاره نو هغه اوس د پاکستان ریاست مغا مغه شي کوي نو جرګه خو زه بالکل زیرو سره ملټیپلای کوم دا نشته خو دینه جرګې نه علاوه زه یو بل خبره هم کومه څو ګوره کله چې موږ د خزو سره داسې قسم ته واقعات ذکر کوو دې کې یو شی موږ یاد ساتل پکار دي یقینا ریاست ذمہ دار ده خو یقینا د دې مخکله هم ذمہ دار یو ځکه چې د مو په ژبې کې د مو په کلچر کې دا کوم کانسپټ دي کنه دې باندې موږ لږ سوچ پکار دي دام لږ څه ډېر ګډوډ دي او دام د دې زمانه د ماډرن زمانه کانسپټ سره سمون نه خوري مثال کې طور پر مو یو عزت اوس عزت څه شته ای تاسو عزت څه شوی عزت خو ډېر پبلک غونته شوی اوس ته یو ځل وی چې خزه د ما عزت ده بس خزه خو د غر کړه کنه عزت وی کنه دیس از پبلک یعنی دا عوام دی پاره وی ته خلکو ته مثال کې طور پر لکه یو میچ شو کرکټ میچ شو فوټبال میچ شو لکه کیپټن یا ما ټورنمنت او ګټلو ما دا ټرافي وی چې تکړه ټول خلکو ته مې خل دا عزت ده دیس از فور پبلک اوس ته یې چې خزه ما عزت ده نو ستا خو به خزه باندې چې ریګولیشن یخی دی به کا غار ریګولیشن کا خزه خپل ماته ای کبل څوک سړی ورته رچی کوي ریاست ته یې ماته ای نو بس هغه کې خو به نقصان خو ټول زور خو په خزي باندې راسي کنه نو د دې لپاره دا عزت لفظ به مې استعمالوي مو ژبه کې اوس بل لفظ شته نه خو په انګلیش کې دته لفظ دا ډیګنیټي هیومن ډیګنیټي کنه یا کزه ډیر مشکل سره ټرانسلیټ کوم نو اشرف المخلوقات ورته مو یا په خپل ژبه کې نو خزه اشرف المخلوقات نو اغله ها سره کوي تاسو ګوري کنه او دا عزت میزت تر نو باسي وی ډیګنیټی دا غاده هر چا دا د ماشوموم دا د خزم دا د سړیم دا خدای د سیمو سوسایټی ته نه ده تیار هغه په خزو په باډی کې دا عزت چول دا د کې سړیم راګیر کړي د پکې خزم راګیر کړي نو مو په خپل ایمور رویات دا کنه سوشل رویه کلچرل رویه دا به مو بدلو او کنه بدلو کنه مې د پاکستان دا کیسه خو به تیر شي یا بنگال ولا تیر نه شو بس هر سوشل خو تیر شو کنه د دې د موم دا مسله څه ده دا به تیر شي خو د مو سوسايټي و راخه خو يم دې اټيټيود نو مو تم دین او وتر په کار نه خزي څه دي کنه دا د عزت ولا شي ما جوړوي دا بس ډیګنیفاید غړې ډیګنيټي دې حق غړې عزت نه اپ مفل جان چې تاسو ته وای تاسو ګور جی لکه فرانتاج بي بي کوم کوم تجزیه کوي نو هغه ډېر اکیډمیک تجزیه کنه زو اندازه په ساده الفاظو کې خبره کوم خبره داسې ده چې دا کوم جرګه چې تاسو خبره کوي نو دا خو ګوره اغه روایت دی د پیرنګي د وختو چې پیرنګي د غلط ځان ساتل غوستل دا یو بفر زون او دا ټوپک بم د پښتون خپلو او خلک بم د پښتون خپلو دا لیویز چې کوم فورسز یا سو او دا ماجب خواره ملکان بو نو دا خو پښتون پیرنګي د خپل ځان د غوړې مرغې د هند لپاره چې کوم قلاګانی چا پیر کړی و د ځان نه پای کې دام یو غټه قلاوا چې دا ماجب خواره ملکان او بیا دا لیوی فورس چې مطلب دا چې ټوپک بم دغه ګولې بم د خپلې وای او جنگ بل پیرنګي د پاره کوي نو دا هغه تسلسل جاری دی او دا اوسم چې کوم دغه ملکان پیسې خوري د پاکستان نه خوري د جنسون ټول نه خوري د دې خو صحه حیثیت نه لپاتې اوس خبره دا سیدا چې زمونږ ریاست لا دا په ذهن کې کینول پکار دي چې دا یو اشتما سدیدا دا د سوشل میډیا دور دی دا الکترونیک دا د ګلوبل ویلج ته جوړ دی دا سه خبره پټ نه پاتې کیږي او نه د جرګو د نظام اوس هغه سي موثر پاتې دي تاسو څه ګورئ چې په نن ما اوس یو ویډیو کته عبدالرحمن لګته چې کوم دنو هغه لګیا دي دا ټول خلک راځه مکړی دي په ټوله دنیا کې ون ما په انګلند کې چې کوم دنو لایو ویډیو کته نو اوس هغه شي نشته نکې دي دا دا 46 خلک چې کوم دی سټیټ راځه مکړی دي او پاغه باندې د خلکو نریټیو بچنج کی دا پاسیبل نه ده زما په خیال چې د عقل او د خرد کار کوي ریاست کوي نو هغه دا کوي چې هغه دې مهربانيو کې د خلکو لدی عزت ورکی دي ته د نواتیو کې د دې دینه د مافیو غواړي د ریاست په هڅه ته مافیو غواړي د ماشوم په سر د لاس کیږي او د خلک د ځان ته راجوخ کینو دا مسله به حل کیږي نه دا به نورم سی واقعي دي نه به نورم لوی مصیبت جوړيږي جی امل که تاسو اجازه ته زبر د جرګې باندې یو بل خبره کنټینیو کما د سې چلو کنه چې لکه دا چې د محفوظ جان مو خبرو کړی چې جرګې غاره حیثیت نه ده پاتې زه دا خبره لږ مخکې ته وړم
جرګه د سې چل دا په هغه سوسایټي کې هغه وخت کې هغه حالت کې دا یو خو انسټیټیوشن و چې کومه غونډې آبادی و او لګونته خلک وو هر څوک چا به هر څوک پیژندلو نو بس ټیک وکار پی کېدو. زه یو ډېر ښه مثال ورکوم د لطیف لالا یو ځل مو انوایټ کړو مو خپل یونیورسټي ته ما چې کله کوهارت یونیورسټي کې ټیچنګ کول نو لیکچر ته مې انوایټ کړو نو هغې وا ډېره ښه خبره کړې وه ما ته یاده ده او هغه به زه شیر کړم تاسو سره چونکه لطیف لالا تاسو پیژنئ هغه وکیل هم ده او خپل هم ډېرې جرګې کوي مشر ده که نه. نو هغه دا ویلي وو زما سټوډنټس ته وی چې کله چې د ما پلار خپل پلار خبره کوله که نه چې کله هغه مشر وو د مودې ټرایب والا نو هغه به ډېر ښه جرګې به یې کولې هغه به ډېرې سکسسفل هم وي او خلک به هم تر نه بای ان لارج مطمئن وو. نو وی اوس چې زه کومه نو ما ولې نه خلک نه وي مطمئن یا هغه خبره پکې نه وي چې کومه ما پلار والا نو وی اوس هغه اوس زه سو کومه مسله دا ده چې ما پلار چې کوم ټایم کې وو هغه ټایم کې کومه آبادی وه او د ما پلار دوره هر څوک پیژندو بیکاز آف دس سمال پاپولیشن کنه وی سړی خو نه صرف نه خزه به پیژندې ماشومان به پیژندو نامه بای نیم به خلک پیژندو نو غلکه یو هغه یو اوور ویو وا ټول پاپولیشن باندې هغه ته پته وات چې څوک خلک څه کوي څوک د څنګه طبیعت ولدا څوک خدا بد ده نو هغه کانټکست کې به هغه کومه جرګه کوله هغه به سکسسفل وو. نو به اوس زه سو کوم زه خو مخ اوس آبادی دوره زیات شو څوک کراچی کې دي څوک په خبر کې دي څوک دوبۍ کې دي څوک چیته څوک ما ته څه پته لګي نو اوس به خلک کینی او یی به لطیف لاله خو هغه څه تکړه نه ده هغه څه تکړه جرګی نشي کوي څنګه به څه پلار کوي. نو ته هم کیسه ده دغه یو بالکل پریکټیکل پرابلم ده چې آبادی مو اوس دوره زیات شوې ده او سوسایټي دوره انټر کنیکټډ شوې ده بل ځای سره یو ځای بل ځای او یو کس څوک جرګه کوي یا هغه مشران یا غوت دا ممکن نه ده څغه ټول شیبد هغه شانتي په نظر کې ویل کړه څنګه د لطیف لالا په پلار په نظر کې اوس به بس ریاست دا ذمہ داری خلی مو په انټر کې ګو ماډرن سټیټ ته د ریاست قانون بو د مو سوشل هغه ریګولیټ کړي او دا جرګي مرګي تر نه منځ کې وباسي. ګور ګور جی خبره خبره ما بجا ته تاسو خپل خبرو کې خپل ځان مکمل کړي ما دا وی چې جرګي په هغه وخت کې هیڅ د دوا فریقینو یو بل سره یو داسې تنازوي چې هغه په یو بل باندې رضاوي مسلې یو سړی د عزت خبره راځو ته په زور باغه باندې جرګه کیند خو ریاست ریسپانسبيليټي جوړي کیغه ته انصاف ورکی اګه خو د جرګې د مشرانو چې کم نه نو حق نشته او نه اختیار شته دا خو ریاست په خاره چې په خپل کنټرول کې واخلي لکه دا څه خبره شو چې مطلب یو سړی به سړی په عزت باندې تیری کوي او دی ودی تکي عزت ماستر جرګې ته کینا لکه د جرګې خو یو خپل پیراډایمز په کار دي دا څه خو نه چې مطلب ریاست اختیار بم جرګې سره دا خو د ریاست اختیار چې خلکو ته انصاف ورکی چا سره ظلم شوی هغه سره هغه چې کم نه انصاف ورکی نو زه یو سوال لرم ګوره خبره دا ده چې تقریبا یو هفته نه سیوا وشو چې دا واقع شوی ده او زمونږ د آی ایچ پی آر یا د فوج کوم تعلقات آمده یا د اطلاعاتو کوم شعبه ده دا هغې کوم مشر چې دی هغه خو روزانه چې دی نو په مختلفو موضوعاتو باندې چې دی نو بیانونه هم ورکوي ټویټونه هم کوي ولې هفته نه سیوا وشو په دې مسله باندې چې دا هغه سره تړلې ده. ګوره خبره دا ده چې دا مسله براه راست اغه تر تړلی دا نو پاغه مثلا باندې خو خاموش دي نو دا مونږ دې نه څه مطلب والو چې آیا دا ریاست دې دا اداري چې د خپل خلک کوم د غلط کارونه کوي دا غي حمایت کوي او کنا دا غي خلاف چې د سرکټ تم کوي ځکه چې دا کیسه واقعیت کو څنګه تاسو په خبرو کې وی چې دا کیسه واقعیت خو د ادارو نو چې دینو بارے کې هم د خلکو دینونو کې شک او شوبات پیدا کوي نه پیدا کوي کړه چې واقعي خلکو د ادارو مې کې چې دینو دغه پیدا کوي نړیواله پیدا کوي نو داغه خاموشي تاسو دې تاسو ګورئ ګوره ایم ایل سی خبره دي چې لکه انګلیش کې اس کنه چې اکشن سپیکس لاودر دین ورډز نو مکا غادي آی ایس پی آر ولا په ور باندې بیان ویر کی کا ویر نه کی اٹ ڈزن میٹر خبره دا ده چې دو ډیپارټمنټل انویسټیګیشن کوي او د حکومت کسان دي کې انوالو وي هغه خلاف سے اکشن کوي او کنه کی بس کدا یو کړو بهشکه غا آی ایس پی آر ولا دې په ایسو مې خدا دا شی ضروری ده نو اکشن په پکار ده او هغه خوینا یا نه وینا مخال کې غادوره ایشو په نه ده جوړو نه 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 راتل وی مونږ مطلب هم دا ده چې د فوج د طرف نه څه سټېټمنټ راشي کنه څه موقف راشي کنه او هغه نماینده دي بل څه خوني شي ورکول هغه به دا ورکه یا به د فوج مشر ورکه چې آیا مونږ د دې نوټس وایو شو نه وایو چې خلکو ته تسلی خوشي کنه
یو واقع نو غنه چا تپوس کړي دا غنه چا ډایرکټ تپوس کړي چې نه نه تپوس ضرورت نشته فر تاجبی به تپوس ضرورت نشته د خلکو خلکو کې یو یو ګیله ده یو خفګان دی او هغه نه صرف چې دینو په پارلیمنت کې په هغه باندې خبرې وشوې بلکې بین المللي میډیا کې هغه لګیا دی هغه باندې تبصیری کیږي نو دا قسمه واقعات خو چې دینو دا خدای د نظر اړ پټ نشي پاتې کېږي لکه دا د دې چې په نورو غیر فوجي کیسو باندې خبرې اترې کوي نو هغه بالکل دا سیدا الخان دا سیدا چې دا به ډیفینیټلی دی په نوټس کې دا دومره غټه واقع شو دا دونه دنیا په دغه شو تر بی بی سی او وایس اف امریکا پورې او په سوشل میډیا باندې یو غرض جوړ دی نو آیا دا دی په نوټس کې نه راغلی په پارلیمنت کې په بدل د ان پی سینیټر خبرې وکړه د پی ملي عوامي پارټي سینیټر په خبره وکړه په جماعت اسلامي ولا پیون خبره وکړه نو خبره داسې ده چې دا خو د دوی په نوټس کې پکار ده که د دوی په خاموشي نو دا مجرمانه خاموش ده پکار ده چې بیا خاموشي ختمه کړي پارستا خبره چې پارس ټویټ کوي نو په دې دم یو ټویټ وکړي چې بای دا زیاتې شوې دي او موږ دې چې موږ ازاله کوو نو پکار ده چې ریاست یا د ریاست مقتدر ادارې چې دي هغه په دې قسمه خبرو باندې اکشن واخلي او که دوی اکشن نه اخلي نو دا اور به بلوي دا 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 مسله به چې کوم دي نو حل کېدو والا نه ده دا به ډېر لوی مسلې د ریاست لپاره جوړې کړي ریاست نه پکار چې هغه اردو کې چې وي هوش کې نه خوللی او مطلب دا چې نو استاد دیوار چې کوم څه ته وای هغه دی وای او په دې مسلې حل درو باسي دا چې کوم خلک په دې انوال دي دا پر دې کورونو باندې وردی پر دې میان دي خواندي پښتنې سر تور کوي هغه الریډي په یوه مصیبت کې اخته دي مخ کې چې کوم نه دهشتګرد ولل لا سو بیا چې کوم نه اپریشنون دل لا سو بیا د نور د جرګمارو ملکانو دل لا سو دای خو جون د زاب در سبب دای خو جون د زاب دي په داسې قسم حالاتو کې چې دغه خلکو په زخمونو باندې پټې کیږي پاغه باندې دا هیڅ سوک جسټیفیکیشن کول غواړي یا دا غي د پاره سوک د بچاولو کوشش کول غواړي چې داخلك بچي یا دا غي د سبل لارو ګوډي د خپل پټتیانو جرګمارو مشرانو په ذریعہ باندې نظام چې دا ډیر لوی ظلمي او دا بچ کم دي نه ډیر لوی خطرناک نتایج مخې ته راوړي د ریاست د پاره ا پرتا چې په اخر کې تاسو څه پیغام لري په اخر کې خو بس ریفرنس ټو د ټایټل د تاسو د پروګرام ولا هغه د ریاست د خپل ځمداري هغه کې پورا کی او دی خلق انویسټیګیشن دیو کی او انویسټیګیشن دی مخې ته راوړي خلکو ته چې دا دا کیسه شوی او که څوک فوجي پکې غوي انوالو وي ثابت شي نو بس هغه ته دی سزا ورکړي دا بز ایکسپیکټ کوم خپل ریاست نه خو ات دی سیم ټایم ریاست یو خبره ده کنه یو پارت ده بل پارت دی مو سوسایټي ده دی مو سوسایټي کې خپل د حکومې رویه دی د دوی حکومت سوچ ده د خزو باره کې دا څه ده دا غلط ده او که دا سوچ د دوه د سی وی کنه نو به دا څه دغه شانتي واقعي به نورم کیږي ځکه چې به هغه ته دې باندې تاسو ته چړکیږي بیا چې ګوري فوجیان هغه کلاو پری دی هغه ځای جنگ کې او به جنگي سچویشن څه شي هغه صرف پاکستان کې نه هر ځای کې څه شي هغه ځای کې به حکومت کمانډرز وی حکومت فوجیان وی هغه نه بیا د سی کارونه ترنه او شي چې څه ورته بس صحیح کاری هغه وکي نه دی کول پکاره سزا ورته خري اساتونه ورګي خو بیا نو چې تاسو دې عزت او د هغه مسلې د سی وی کنه نو بس هغه ځکه دې شي څوک در سره بیا د سی یو کی او جنرالي خزو طرف ته دار رویات څه دات دا بس د مو عزت دا دا یو شی دا مو کړه دا د مو بلونګینګ دا رویا غلطه دا خزه اشرف مخلوقات دا او ایکوالټي طرف ته بیراولې سړی سره برابرۍ طرف ته بیراورې عزت کې احترام کې دا دوی ما غدي چې یو سوشل رویه به مت چینج کول پکار وي او یو ټول نو موست امپورټنټ چې ریاست دې هغه دې انډیپندنت انکوایري وکي خپل فوجي قوانين کې نه نه وکي او سزا دې ویر کې دو ذمہ دار خلکو ته جی محبوب جان چې تاسو وای بس عمدہ خبره ده چې مخ کې د دینه چې دا مسله نور مخ ته لاړ شي ولست لاړ شي یا ولست کم دینو په بغاوت وکي یا سنور سم مسله جوړ شي پکار ده چې د فوج مقتدر ادارې چې کوم خلق دي او پویا خلق دي او دا غوي د خپل قانون نه لکه څنګه چې فرد ستاج به وي د خپل قانون نه لاندې دا خلکو له سزا ورکړي دي ولست دي او قوم ته دی وکړي چې بای تاسو سره یو زیاتې شو چې هغه زمونږ په ایمان باندې نو مونږ په کینو انوال یا دا د فوج یا د فوج د مشرانو چې کوم دي نو دا نریټیو نه ده چې دا کوم د دی وکړه د نوجوانانو وکړه نو مونږ دلته دی له سزا ورکړه تاسو په مخ کې چې کوم دي د دنیا ته وخل چې بای دي زیاتې کړي مونږ له سزا ورکړو دا مسله به حل شي ینه کدا دی سومره د باول کوشش کوي سومره د پرېس کول کوشش کوي نو دا به کوم نه ډیره غلط نتایج وروړي د ملک ته پاره ها امل زبې یو بل امل خان زبې ما پر تا چاسو وای جی بالکل تاسو یو خبره ز کنټینیو کوم سره تر یاد شولا ګوره دغه کیسه او شولا چې هر څه شوی دا اوس پورا انویسټیګیشن خو یا نه دی شوی
خودی باندې اوس خبره کیږي تاسو په خبره کوئی پکې جلسو کې خبره کیږي هر ځای کې خبره کیږي زه تاسو توجه په 2008 نو 19 2012 پورې دا کومه تماشا شوی و دی طرف ته تاسو توجه کوم چې دغه کې په د شیعه علاقو کې د مو په پښتونخوا کې دغه کې طالبانو غاده جنگ نو هغه ټایم خو طالبانو دا ناره ویلی وی کنه چې بس دا شیعه نه دا علاقې خالی کوو او دا شیا خزی سړی ټول مړو او دا شیا خزی سدی دا به مو مالی غنی به تخل ما سوال دا د پښتنو په دې باندې احتجاج هغه ټیم ولې نه وکړي هغه ټیم خلک چوپ چوپ چاپ ناستو نه نه پر اتاج کتاز ته یاد شي دا فتوی چې دینو د انجیوز باره راغلی وو ته په نن نشل پینځه شو کال مخکې دا خبره راغلی وو چې چا په تور کړی و دني مولایانو په خبر پښتونخوا کې د این جی او والا خزی چی دی دا بالکل تاسو باندې فرض دی او دا چې څوک چاته ملاوی کی بس وړه کوي نو مطلب دا چې دا دا چیزونه شتا دا دا ټوله خبره په خپل ځای شتا امر تاسو پروګرام اوري او په دې پروګرام کې مونږ کوشش وکړو چې دوچ نه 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 وا غدا وا چې دا آیات خان د خصولې چې کوم کیس مخه تراغله او کوم هغه چې خبره کړی وا چې دنه چارواکي او دنه امنیتي ځواکونه سره تړلي خلک هغه راځي او دا غي کوټ راځي او دا غي دا بیل نو دې باندې چې دنو مون قتل کې ریاست دې موري چې پکاره دا غي دارو چې کوم باندې چا باندې دل دمونه لګي هغه ته څه بول پکار دي ته سلسله کې چې دنو په دې باندې بیس او کدا بیس کتنو بچونه تاسو خو خینو تاسو کولای شئ چې دا یا خلکو ته رسولو لپاره په خپل ټایم لاین او په پروګرام ګروپونو کې تاسو عضویت لرئ ممبرشپ لرئ په هغه کې شریکول شئ خبره دار چې دا پروګرام په ټولو نه مخکې زه یو دوه درې سوالونه کوم او جوابونه تاسو ته ګوري او هغه دې ته جواب پیدا کړئ چې دې جواب سره یو طرف ته زمونږ دا ودا چې زمونږ نمبر 1 یو یو طرف ته دا ودا چې مونږ ډېر ډیسپلن افورد یو بل طرف ته کومګ لګه مقایسه وکړو چې دا اوجانو نه مخکې چې په دې علاقو کې کوم طالبانو چې هغه ډېر غیر منظم او ویشان او موږ دا غي نظرې تر اوسه موږ اختلاف لرو او واقعي چې هغه ډېر کارونه د ویشیت او د بربریت کړو دا هغه په وخت څومره د خلکو د کورونو بیزتی شوې ده او بیا دا غي نه پز د څومره خلکو بیزتی شوې صرف دا یو سوال د کول غواړم چې مقایسه پکارې چې موږ هغه خلک دي چې ځان ته ډیسپلن والا وي یا خلک دي چې هغه وي چې د مونږ دا سیستم موجود دی شکایت دا سیستم موجود دی که څوک دا چې موږ تر دا چې چلو او د ډیسپلن خبره کوي او د دنیا کې د نمبر 1 فوج خبره کوي بل طرف ته خلک چې هغه نو ډیسپلن لرلو نه دغه دومره منظم او نه کوم سیستم لرلو نو موږ ګورو چې څومره وشول نو اوس یو سوال دی دغه خبره سوال دی چې آیا چې کچر ظلم شي زیاته شي نو داغه مناسب تحقیق پکار دے داغه قتل پکار چې واقعي دا کار شوی دی نه دی شوی څو پکې ککړی داغه ته سزا ورکړی شي کنه مظلوم چې نو هغه باندې فشار راوړل شي هغه باندې دباو راوړل شي کله لالچ ورکړي کله چې نو د بلکل کوشش کولای شي کله چې نو والټ کولای شي چې هغه د خپل خبر نه ووړي درېم خبردار چې د مونږه هغه مشران چې ځان ته د قوم مشران وای دا ما دا پوښتنه چې آیا واقعي تاسو د قوم مشران دي یو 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 خاندان سره تاسو یو کشر سره تاسو یو نور خور سره یو ځات کې دا غي بیزتی کیږي نو الټا دا چې تاسو د مظلوم ملګرتیا او کوي تاسو لګیږي چې دنه د ظالم ملګرتیا کوي او الټا چې نو د جرګي او د تاسو چې کوم خاندانونه دي تاسو چې کوم خلونه دي تاسو چې کوم کوم تاریخ ته الٹا اغه لګیره تاسو بدنامه وي الٹا اغه لګیره تاسو درد درد کوي دا یو څو څلونو زم او او امید لرو چې دا اغه خلک چې په تصویر دی یو په ولي دلی بیا راځي په تاسو باندې او اخر کې دا یو مطالبه کیږي چې د دې یو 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 په هیڅ طریقه باندې واقعیتو د غوښي تحقیقات چې دا چې دا صرف یو کیسه نه ده د سوات نه اوادونه راپورته کیږي د وزیرستان نه نیوی نیوی واقعیت مخې تراځي دا خبره خوره شوه او دا څومره د دې نوټس نه اخیستل کیږي څومره په دې باندې خاموشي اختیاریږي څومره د دې مسلې د بولو کوشش کیږي دومره باندې به واقعیت مخه تر راځي نو دا طالبان مونږه کوي په ځای د دې چې دا د دباو کړی شي د دې
نستر کی پٹیشی حقیقت نہ بجائے دے حقیقت تو من لشی دے دے دا پار دی او کمیشن غیر جانبدار جوړ شي چاغه د ټولو وخت ته کی کو کیو کوم خلک ته پدې کې ککړ لري هغه ته سزا ورکړي شي کینی دلته چې مثال ورکو چې دینه مخ کې د مونږ مخ کې یو مثال دی چې په بلوچستان کې یو ډاکټر تر ادا کې سم جاته شو او هغه چې دینو باندې غورو نو شو دا هغه رنګ نوټس باندې وشتل شو مونږ کتل چې نن په جوړګو چې دینو بلوچ ځوانان چې دینو هغه په غونو کې ناشتي او حکومت سره لګیا دی ډزای نہ نہ ڈیرا من نہ تربل پروگرام پر استاد نے جات پڑھو دفتے پامان رو جو خوشحال ہو